په یو شمولیتي اجلاس کې د میډیا سره خبرو اترو په وخت د قومي اسمبلی سابق سپیکر جناب اسد کیسر صاحب شاه منصور ټی وی ته صدا سي او شاه منصور په فیصله کړی دا او زه شاه منصور په پټ کوم نن ماته مینه او کړه کوم اتحاد او کوم اتحاد او کوم دغه شاه منصور د هر څه زیات ډېر شکر ادا کوم.